الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. سورة المجادلات اشتمى سفارة آیت نمبر 20 نوال آخر سورة پوری. الله جل شانه دو مسلې بیانې. یو خدا چې منافقانو به دا وي چې نبی علیه الصلاة والسلام د هغه ملګري لیخرجن الاعز منها الازل، دا کمزورې صحابه به مونږ وباسو او مونږ معزز خلک یو. نو الله تعالی وایي چې څوک د الله او د رسول مخالف وي نو دغه حقیقت کې کمزوري دي، ذلیل او خوار دي. او الله تعالی دا فیصله کړې ده. كتب الله، الله لوح محفوظ کې لیکلې ده، یا كتب مؤن قزوا ده، یعنی الله دا حکم کړی لأغلبن انا ورسولي چې زه او زما پیغمبران دا به غالب راځي. بالحجة والسيف، په دلایلو کې به هم الله تعالی غلبه ورکوي او په جهاد کې به هم الله تعالی غلبه ورکوي. لکه ان الله قوي عزيز، الله زورور دی او څوک پرې غالب کېدی نشي. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الاخر، د یاد کې الله تعالی دو قومي نظریه بیانوي چې یو ایمان دی او یو کفر دی. نو دا نشي کېدی چې یو سړی د الله او د رسولو د دین مخالف دی او بل خوا یو مسلمان دی، نو ګنې دې د هغه سره دوستانه تعلقات وساتي. نو څوک چې د الله او د رسول مخالف وي، اگر که د پلار ولینی، اولاد ولینی، رونه ولینی، خام قبیله ولینی، خودی با آغی پریزی او الله و رسول و دا غدین با اخلی. دا آیاتو دا حاتم بن ابی بلتعه رضی اللہ عنہ بارک راغلو چه روستو سور ممتحنه که دا غواقع انشاءاللہ تفصیلن روان ده. دا پیغمبر علیہ السلام راس کارا کرو. اهل مکی تیلی کلو چه پیغمبر پتاسو باندی دشکر کوشی کئی. الله تعالی وحی را لېږل او څنګه دې بدری صحابي تفصیل مخ کې راځي. نو الله تعالی د آیات را لېږل چې کستا پلار ولې نه دي، ستا بچي ولې نه دي، ستارو ولې نه دي، او چې د الله او د رسول مخالف دي، د ته به داغي مخالفت کوي. ولو کان و ابا لکابو عبیده بن جراح رضی الله عنه، د احد په مارکه کې د پلار د کافرانو په سب کې هغه د قتل کړو. الله وی اگر که پلار ای چې د پلار رشته سونه خوګه ده، او چې د پیغمبر نه مخالف دی، نو دې به ورسره تعلق نه ساتي. او ابناهم یا ردی زامونی، لکه ابوبکر رضی الله عنه هغه خپل بچی له دعوت د مبارزې او د مقابلې ورکړی، او پیغمبر علیه السلام ورته اجازت ورنه کړ. نو اخوانهم یارونه ای، لکه مصعب بن عمیر رضی الله عنه، دا مشهور صحابی دی، د درورو عبید بن عمر او د علیګدل او هغه وجلی. الله وی کرورم می او عشیرتهم یا قام قبیله، لکه د عمر سے ماما د کافرانو په سب کې عاصم بن هشام او د خپل ماما چې کم دین وجلی. ناګر که قام قبیله ولا تلوی چې دی د الله او د رسول مقابله کې دا غی سره تعلق نه ساتي. او دا ځکه كتب فی قلوبهم الایمان، الله وی د دې په زړونو کې ایمان مضبوط دی، او د ایمان دا داسې رشته ده چې دا غینه نسبی رښتې قربان دی. د پلار دی ولې نه خوش مخالف دی، نو الله وی دی هغه سره مخالفی. د آیات کې حسن ترتیب دی. لومنه ذکر الله تعالی د والدینو کو، ځکه دا انسانانو ډیره اهمه رشته ده د الله او د رسول نه وروسته. بیا ذکر د اولاد راغی، دا د انسان د زړه ټوکړی. بیا د رونو ذکر راغی، ذکرور یا تناسرونه دی په سخته کې یو بل سره ودرېږي. او عشیرته هم بیا رستو قام قبیله چې د انسان لپاره هغه عزت دی. نو الله تعالی وی دا عرص دی قربانی کوي، خو الله و رسول اخلي او وأیدهم بروح منه، الله تعالی د دې امداد کوي بروح نه برحمت. الله په مهربانی کوي چې بنده دومره قربانی ورکوي چې دا ټول د رښتې قربانی او الله و رسول نه خفقي. یا بروح، الله مالو شرحه مهلا لیکي چې دا نور القلب،
په دې زړه کې دنه چې کوم دینو یو رڼای او د عشیرته هم زکوي چې په قام قبیله سره انسان بچکیږي. علامه علوسی رحم الله د حماسی غ مشهور شعر ذکر کړی دی، د بنو زهل قبیله یو کسو د دګړي بيزي او خان چې کوم دی چاو تختو وقام قبیله وسره ونه درید، بنو مازن وسره ودرید. د بیا لوی قصیده وي چې لو کنتم مازن لم تستبه ابلی بنو لقیته من زهل ابن شیبانا، وکزه د بنو مازن قبیله وین زما او خان وجانو تختو. او چونکه زما په قوم کې دنه چې کوم دی نو غیرت شتنه، نو الله وی دې دا ټول رښتې قربانی کوي خو الله او رسول اخلي. الله مالوشی رحمه الله لیکلی دی چې په دې آیات کې سبق ته د هغه مسلمانانو د پاره چې څوک په امت کې بدعات خوري او دی لګي د هغه سره کینی پاسي د هغه سره مجانست کوي مینه محبت کوي ورته په سره کې د الله او د رسول مینه نشته. لکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه جون صورت او سیرت او سنت طریقې دا کافی دی، د پدین کې نور اضافه تاجت نشته. او بعضی مفسرین لیکلی دي چې دې کې عبرت دی دغه مسلمانانو لپاره چې د بادشاه سره د دین خلاف مشورې کیږي او د وسره کې نه پاسي. منت سلطان افتوت، یو سړی د بادشاه دربار ته راځي او درباری مولا شو، په دغه قسمه قسم پتنې راځي. وګور الله تعالی ولې دار سو قربانی کوي خو الله او رسول اخري نو ندی بدله کوي دخلهم جنات تجري من تحتها الانهار، الله به جنتونه ور کوي خالدین فیها دی به کی همیشه رضی الله عنهم و رضوان، الله بر دین خوشاله او دی به د الله نه خوشاله. ولای کی حزب الله دا حقیقت کې د الله ډله ده او د الله ډله چې ده هم المفلحون، د دې لپاره پوره کامیابی ده. ان الذين بشك هاكسان يحادون الله چې مخالفت کوي د الله تعالی او رسوله او د رسول د الله، اولایک د خلق فی الاجلین دی به کمزور او مغلوب کړي شي. كتب الله الله لیکله دا خبر الاغلبن زبخا مخا غلب ورکوم غالب کیږي به انا زه او رسول او زما پیغمبران. ان الله قوی بشک الله زور ور دی عزیز غالب دی. لا تجد قوما تاسو بنم میداسی او قوم یؤمنون بالله چې ایمان لري په الله باندې والیوم الاخر او پر د اخرت باندې، یوادونا چې دی مخالفت کوي من حاد الله و رسوله چې څوک مخالفی د الله او د رسول، ولو کانو اگر کوي دغه مخالفین با هم د دې مشران او پلانان، وابنا او ابناهم یا بچی دهاغي او اخوانهم یارونه دهاغي او عشیرتهم یا قام قبیله دهاغي. رشید احمد لودیانی رحمت الله علیه د زوی بارو راغی چا وته خبرو کې حضرت تاسو بچیره غوګیره والده زوی ته سوال جواب کړ چې زما مخه لمه درازي علا بکور تر دې چې ستا سنت برابر شي. د چا چې په ځړ کې د الله او د رسول مینه هغه د الله او د رسول مخالفت نه برداشت کوي. اولائک دا کسان کتب الله لیکل دی فی قلوبهم الایمان د دې په زړونو کې ایمان او ایدهم او الله مضبوط کړی دی به روح منه په خپل مهربان اشاره و یدخلهم الله به داخل کی هغه لره جنات جنتونو ته تجری چی بهی گی با من تحتها الانهار لاند دونو ده غین نهرونا خالدین فیها اغیب همیشه پاغی کی رضی اللہ عنہم اللہ خوشحال دی ده غین و رضو عنہ او دی خوشحال دی ده اللہنا اولائک حزب اللہ دردل ده اللہ دالا خبردار ان حزب اللہ بیشک دل ده اللہ هم المفلحون هم اغی کامیاب دی.